دلته زمونږ صادراتي توکي چې دی، که هغه زراعتي دي، که هغه تولیداتي دی او که هغه معدني دي، دلته نمونه کې ښودل کېږي. او د دنیا څخه چې کوم نور هیوادونه دلته راځي، هغوی سره به قرارداد وسي او د دې ځای نه به نمونه، قرارداد او پانګونه او دا ټول شیان لمدغه بازار نه کېږي. یوازې دا نه دی چې دلته مونږ یو مرکز جوړ کړی دی چې د واړه واړه بزنس یې، دلته انشاءالله به غټ غټ قراردادونه کېږي او دلته د سیمې په سطح باندې دا انشاءالله مونږ وکارو. دلته خوبی دا دی چې دلته برق شته، دلته ترانسپورت ډېر فعال دی، خط ریل ډېر فعال دی. زمونږ صادرات خو تاسو ته معلوم دی چې زمونږ پیکیجینګ او پیکینګ او دا شیان چې دی دا هغه سنتي طریقې سره وي، نو دوی مونږ سره مرسته کوي چې زمونږ پیکینګ او پیکیجینګ چې دی هغه معیاري ستاندرد سطح باندې وي. که مونږ وغواړو دې ځای نه ډېر په فاصلې کم میدان هوایی دی، دغه هغه ځای نه مونږ دوبۍ ته صادرات کوي شو او نور قطر ته صادرات کوي شو، سعودي عربستان ته صادرات کوي شو، په دغه معیار باندې چې هغوی غواړي. حقیقتا د افغانستان کې تر اوسه پورې زمونږ د انرژي او د خصوصا د برق سلسله او سیستم چې دی تر اوسه یعنی برابر نه دی، که زمونږ په یو پارک صنعتي کې برابر وي په بل کې نشته. نو په دې لحاظ باندې دلته هم سکیل دی، هم ظرفیت دی، هم تعلیم دی. نو حتی مونږ غواړو چې د پاکستان توکي دلته راوړو په دې مارکیټ کې او نور هیوادو ته خرڅ کړو. او البته خامخا مونږ غواړو چې بدیل مارکیټ ولرو، نور مارکیټونه پیدا کړو، نوي مارکیټونه پیدا کړو، نوي صادراتو لپاره ځایونه پیدا کړو. دا سلسله پکې هم خامخا جاری وي. د پاکستان توکي عموما تجارت د افغانانو په لاس دی، تاسو ته به کېدی شي بهتر معلوم وي. حتی هغه مونږ غواړو چې په دې سلسله کې دلته کار وکړو. داسې نه چې مونږ دا مرکز د یو چا په ضد باندې کاروو، داسې خبره نشته. البته مونږ غواړو چې یو بل مارکیټ، بدیل مارکیټ، ښه مارکیټ، قیمتي مارکیټ چې آسیای میانه او روسیه کې خلکو د خرید توانایی لري، مونږ هغه مارکیټ ډېر زیات هدف کوو. زمونږ صادرات چې پاکستان او هندوستان ته وي، هغه سنتي طریقې سره وي چې هغه بس هماغه کریټ دی او هماغه بستهبندي دی او هماغه پیکینګ دی او هلته یو سو مارکیټو کې خرڅوه، خو د هغې نه بیا ډېر زیات زمونږ تجارانو ته او بزرګرو ته ډېر زیات ګټه نه وي. اوس مونږ غواړو چې یو میکانیزه یو مارکیټ ولرو چې دنیا ته صادرات وکړو. تر 15 ورځو پورې چې یو کس هلته د مرکز ته راځي، هغوی دپاره بیخي مکمل تګ راتګ دپاره آمادګي دی، یعنی بی ویزه هلته تلی شي، هلته خپل قراردادونه کوي شي، خرید و فروخت کوي شي، هلته یعنی شورومونه کولاو کوي شي، دوکانونه کولاو کوي شي، افغانان دا کار کوي شي او زمونږ افغانستان توکي هلته خرڅوي شي. نو دا زه خو داسې خبره کوم چې تر ډېر حده پورې دا مسله حل شي. او ټولو نه بهتر او مهم خبره زه تاسو ته یو خبره وکړم چې نن سبا د پاکستان د سرطان مریضان دي، نور ناروغان دي، هم ګرمي دي، هم ستونزې او مشکلات په بندرو کې پیدا کیږي. دلته بهترین او یعنی مدرن یو شفخانه، ډېر پرمختګ یو شفخانه جوړ شوي دي چې اوس حاجي صاحب ملا برادر په خپلو سترګو باندې وکتل او متخصصین د ټول دنیا څخه دلته راول شوي دي. او زه بیایم چې دغه سلسله کې هم افغانانو ته ډېر کومک او همکاري به وشي، که بندیزونه وي یا نه وي، د خلکو ضروریات او مشکلات او د خلکو داد ستوت دا یو زموږ 30 میلیون کسانو ته نیازمندي دی وروره. او دا ترونونه او دا قراردادونه او دا معاهدات چې کیږي، زه خو داسې خبره کوم چې دا داسې خبره نه دی چې مونږ د رسمیت پیژندو ته بایپاس کړو. البته مونږ خامخا د خلکو د خپل ملت لپاره هلې ځلې کوو چې یو لاره خامخا یو تجارتي لاره پیدا کړو، یو صادراتي لاره پیدا کړو. دا ملت زمونږ کار غواړي.